چې کله مړ شم قبر سرته می عمر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې کله مړ شم قبر سرته می عمر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې ځنې ځنې مشرکین راته کتلی نشي چې ځنې ځنې مشرکین راته کتلی نشي بل مینا ما د خوږشنا خیر البشر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ بل مینا ما د خوږشنا خیر البشر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې کله مړ شم قبر سرته می عمر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې کله ما خلقا دفن کړی بیا به داسې وکړئ چې کله ما خلقا دفن کړی بیا به داسې وکړئ بیا می د قبر په خسو الله اکبر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ بیا می د قبر په خسو الله اکبر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې کله مړ شم قبر سرته می عمر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ جار په اصحابو یم قربان بختیار الله ویما جار په اصحابو یم قربان رحیم الله ویما کمی پیغامبر مړه وینو راته زر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ کمی پیغامبر مړه وینو راته زر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ چې کله مړ شم قبر سرته می عمر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ مخته صدیق رستا عثمان علی حیدر ولیکئ